ولا رونا سو تکلیف دے درتا ہاں کم بختا کم بختا نمون پا کلار پیدے نزان لدم اور کے دا تکلیف جر لتے تا تا معلوم ہے جگہ آوان کے دا سر خلق اسی گی یارو را نو دا شرولو دا پارا ماں سوار پسے ڈانگ ہونے راگستے اسی دے کنا ڈانگ دنے در آگستے خود دڑم تو دا جر لدر آگستے دا آرمونیم یادے گورا خانیے تا خب ہویا سڑی پا دمون در اطلو پا مقصد با خب ہوئی دا دا شیریا دا پویا والا دیرا پویا والا دیرا وزی تا سڑی پویا را گئی ام دا خو زنگل میاد کنا چه سندر خوخو خو سندرگار نخوخو و خیر زم یو فنکارم گولکارم او پا تیر تیر اکی یو سالارم زبر دنیا دا خلق زلونا پا خپل فن بانے گرتم خوری خپکی گا مو ما تا پتا دا چه تم گلی لراغلی زکی لی نخوما داکتر را باندی بندی کری دیو امیلات مڑی حلال امزا سر ندر آوری اس پتا سر زرست چو ما خا پرون خورستا سو دا کونا دیر چکی سوری رات لی خیر خو کنا خوری خپکی گا مو دا دیو فنکار گلوکار او دا ایکیو سالار گور دی او فنکار چی دخپل فرم مزایره کئی کنا دا غشانتی گاوانڈیان دخو گاوازنا مزی اخلی ها نو دا لکا سندری ویلی نا نو دا تا تا سندری نخکاری دیسو خپا نشی زما خیالو چی چرت تاسو خر راوستی دی چرت خر داکتر زنسانو خوایا چی دا غبونی لاج دلو گیو دا خم خو زما عمر سر سن دی خو یر جنه یو گیله می دنه دا دا چانه؟ ستا دا دی ناویات سندر غاری نکنا زخدا تا پاتی بی تا مور پسی یو خبر او که نه نه زدا نوی ما چی روری دی نو باسی چه تا خستا و کلی غندی سندر خودی اوی دا سه هر وقت سخار را پی و را گیرا نسی و بونه را لپاخه کن و پزری را لپوله و درولی خزا ستا دا خبر او منه نه او ماف میکا او دا لارنی غونو سا او زا پا ما خدی خواه رشنی خبر خود ار چا بانی در توپک گزار لگی پا ما خدی خواه ار چا بانی بدی لگی پا تاس باندیر بدی لگی مړه دا وګوره ته د دنیا چینل دی کیبل کرا او خدا کده یوم خلصه چې زړه دې پیرا ټکور شي او تاله خوند دې بس په ریموټ به موږ ته ایخي ریموټ کې به سرونه ختم شي خو زموږ چا حد نه ختمي هیڅ پکې نشته دا سیدی د ځان دا تصور نه بیگا نکلم دا سیدی د ځان دا سیدی د ځان دا سیدی د ځان دا تصور نه بیگا نکلم اله کدا خو د خیبر چینل دی د پښتنو چینل دی دا ټیک دی یو کس به در زما زبم سندره ویما او هم دغه چینل نه مړه خدای چې غوږونه په دلو ګرځوم په خلکو سر به په ځای ولاړي کته ولا پکوته ورا له ملک انا نو بس ملک خیر بیا به شهرت وی دولت وی او غنا دیده کنه او دولت پس وگی په دولت به له ملک تا په دې سالګری پروگرام دی وی او سی خوند کو له خیره تا عزتمندو سندره تاسو وره دا او یقین چې ستاسو دا سندره ډیره زیاته خوښه شوه په کوم عزتمندو دا وخت د ایم ټی خیبر د سالګری خصوصي نشریات روان دي او زه ما سره چې کومه ملګری ناسته ده مس عجیبا زه غواړم چې هم څه خبر تاسو ته پلیز مخنه مخنه دا دونه بوم کړه دا سالګری ته ستاسو عزت دا کوي بالکل کې په ضرورت کټ کیږي په هر حال وکټ کیږي په کوم عزتمندو پلیز پلیز انت ترانسمیشن روان دي یار خوبی زرمندو پلیز اصل کې د سالګرا موقع ده او زمون ټول ملګری ټول امپلای دومره خوشاله دي چې تاسو ته د دې اظهار نشم کولی خوبی زرمندو دا کیک په خامخا کټ کیږي څنګه به کټ کیږي او څوک به کټ کیږي د دې لپاره کوم یو ګلوکار صداکار او سالار مونږ نن خپل سټوډیو ته راوستل دي یقینا چې زه تاسو لا ډیر زیات سسپنس کې نه شم غواړم زه را غواړم تاسو د لاسونو په پلاکا کې خپل صداکار ګلوکار او په تیره تیره ایکیو اونلی وان او سالار
ها؟ ده سنة ده سرنا سر. إيه؟ فلت هذاك السلام عليكم جي غلط شو؟ وعليكم السلام. نحن دايما دي خبر خصوصي ترانسميشن دي نشريات دي. السلام سيد تاخذ دي حوالي سر الخبر كله. نو حوالي ده يا جماعة حوالي كرسي حوالي كا. بيا بوزي الخبر بالكل. اوف كورس تاسو په دا کوم څه خامخا پرېدم او دای نه مړاندې زتاو ته یو څه خبرې کوم تاسو دا وایئ چې تاسو دلته راغلي ټول خلک تاسو ته ګوري تاسو څنګه فکر کوئ ويم جي د مودو مودو ورمانې کړو شو اوس بک خیر نه بجلاب ولبلې نه بده وو بلبلې او نه به تسویګیس هغه پرابلم یا کوم بشه ماتاو سالار سي دا سمو کو بیا کل راځي د خیبر سالګرا دا دومره خسته ورځ او بیا تاسو دومره خسته او پر سوز اواز پلیز بلکل دې تاسو ته خبرو نه ورزوم که تاسو اجازه تي او د ګران اردن کی اجازه تي زه به خپل شریک اوکي خو بوي ست مند دې نور نه چې تاسو سسپنس نور سی واغم د دې نور نه چې تاسو نور به قرار سی واغم زه تاسو لا موقع درکم دا کیک تاسو په وړاندې دي دا فنکاران تاسو په وړاندې دي پلیز پلیز اجازه ته کینم ها تا ته نه یم څنګه خینه خو دې ښه ښکارې ها اګه سره ناز وکړم چې تاسو کې او ماته دی یو ځل نو کوه دا خیر ګرانو کتونکو که تاسو اجازه دي نو اوس به زه یو سندره وایم اجازه ته ستاسو اجازه ته کو بیا پرې کوم ها او ته کو بیا پرې کوم پرورو کې دا قدم نا لیلا پرورو کې دا قدم نا لیلا څنګه پاتې دي علم نا خمو نا لیلا هاي هاي كما كنت دفن ولا فن كار بقدر سبيلي يا ورز بك خير غوري چه زما تصویر نو په اخبار نکرازي دنیا په مکتو پسرنديږي ولې چې زه فن كارم زه ګلو كارم او پته دې تیرې کیو اکيو سالاري يا تا ته شو ولې زري په جنم نسو اوس ما ته پکور کې اکټنګونه مکوا لاشا دا لیست والا او سودا راوړه هم دا خو تش کاغذ دی کنه په دې کې ارسې لیکل شوي دي ښځې ده خو دې غره کوم غر دا به د چا پلار راوړي پهوړه بندی بندی چوپیر نه جانانه پیرې لرغنو چو څنګونه او جانانه پیرې لرغنو چو څنګونه دنگ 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 دن